حکیم الکوزی نن ورځ د پخوانی ولسمشر حامد کرزی سره لیدلی دی. د چې حکیم الکوزی د پخوانی ولسمشر سره د څه لپاره کتلی دی، له هغه څخه یې څه غوښتلی دی، دلته په ویډیو کې له موږ سره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. حکیم الکوزی له حامد کرزی سره ولیدل او مرسته یې ترې وغوښتله. حکیم الکوزی چې د کرونا ویروس لپاره د نبوي او یونانی طب په مرسته درمل جوړ کړي دي، نن یې د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی سره لیدلی دي او له هغه څخه مرسته غوښتې ده. دغه حکیم چې له تیرو دریو ورځو راهیسې ډیر مشهور شوی دی او همداراز د هغه جوړه کړو درملو ترلاسه کولو لپاره لسګونه خلک هغه ته ورځي، پرون یې عامې روغتیا وزارت کلینیک تړلی دی. نوموړي نن تازه له پخواني ولسمشر حامد کرزی سره لیدلی دی او له هغه څخه یې د مرستې غوښتنه کړې ده، تر څو حکومت په ځانګړې توګه د روغتیا وزارت دته اجازه ورکړي چې د خپلو جوړو کړو درملو ویش بیرته پیل کړي. خو د عامې روغتیا وزارت بیا پرون ویلي وو چې دوی د حکیم الکوزی د درملو نمونه اخیستې ده او هغه سیلی چې د څېړنو پایلې به یې ژر له خلکو سره شریکه کړای شي. دا حکیم ادعا کوي چې دغه درمل یې له یولسو بوټو څخه جوړ کړي دي او تر اوسه پورې د هغه په دې درملو په زرګونه د کرونا ویروس ناروغان رغیدلی دي او هیڅ جانبي عوارض هم نه لري. خو د عامې روغتیا وزارت وایي چې حکیم الکوزی د یونانی طب کوم علمي اسناد یا جواز هم نه لري او د هغه کلینیک کې هم د فعالیت جواز نه لري، نو کلینیک یې ورتړلی دی او د درملو د ویش پروسه یې درولې ده. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مراسره تر پایه پورې کتلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو ضرور درسره لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت درلئ. الله پامان.